الله دا الله رسول خپکی نچ پگانا بجانه وادو کو شروع غلطه بسم الله غلطه سبا چی الله تعالی بچی ورکی هغه بچی یو بل داسې کړنګیدلی کړنګیدلی کنزل کی چې داغه معنی چرته په ډکشنری کې نه ملاویږي چې واټ از می شتو کنيشتا خواخن ګور ورلاندې وتی پاینن میچ کې د پېښور د ظلمو بس میچ پری دمنه د پاکستان او د انډیا بس میچ دا کورونه کې د خواخن ګور پاینل میچونه وګوره اور یو ولک وادو مې وادو کو مور پلار پرنه دي ماته نه مفتي سه مور پلار زما مور پلار دي و مور پلار پرنه دي وې مور پلار زما مور پلار دي چې وادو شي پلار الاشي مور بلاشي خزن نعمت الله شي نعمت الله هوست شي پر پلار الا مور بلا خزن نعمت الله خزي بیا بیا ملاویږي مور پلار بیا بیا نه ملاویږي خو چې پګانه بجانه وادو کړی توجه ما موضوع پرې دي چې پګانه بجانه وادو کړی پڑھوں بے رزم خوشحالہ اے جی سے داوسی کا خبر حکم پدیم چا ٹک ٹاک جوڑ کر سوشل میڈیا کے سرچ کی پدوے مرزم خوشحالہ پدرے مرزم خوشحالہ پسلورم ورز دیا دا خواہ دے انگور پینل میچی پیا مورشا کے وتا خواہ ولاڑی پدے بل مورچا کے وتا انگور ولاڑی توجہ اگر خواہ خوب بڑھائی توجہ اخواخ و تو چھ ظالم ما پیدا کہ ما غلط کو زوید رانا واڑو اگن گوری و تو عمر گٹو عمر گٹ پیمانہ پختنو کرو کہ دا کسے شتو کنشتا شتو کنشتا خواخ ان گور ورلان دی وتی پینن میچ کی دا پشاور دا ظلمو بس میچ پری دمنا دا پاکستان او دا انڈیا بس میچ دا کورونا کی دا خواخ ان گور پینل میچو نو گورا اور د سخر کا کارول د تویم د سخر کا پکې سرولی دی خو نه خزه خپه کولی شي اور نه انګور مل منه ده نه دی چې کله کور ته راشي او د خواخې انګور ولاندې وتی نه دا به حیثیت امپایری دی وته کله وی چې اوټ او کله وی نټ اوټ اور د واده کړی درته نه وایم دی لکه نه حیا راځي په محبت راوستیم ډیر په واده کړی رول بدلته چرته بیا وګم نه پسونه او دا پګانه بجانه په ډنګ ډنګ چې وادو کی الله او د الله رسول خپکی نه چې پګانه بجانه وادو کو شروع غلطه بسم الله غلطه سبا چی الله تعالی بچی ورکی هغه بچی یو بلته داسې کړنګیدلی کړنګیدلی کنزل کی چې داغه معنی چرته په ډکشنری کې نه ملاویږي چې واټ از می